فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. زما عزتمندو علماء کرام، طلباء کرام او خصوصاً پسٹیج باندے ناز زما مشایخ او زما استازان، د مختصر وقت د پاره یو څو خبرې وړاندې کوم. اول د خپل طرف نه زه ټولو ملګرو ته په خیر راغلی او هرکلی وایم، چونکې موږ میزبانان یو، د دې ځای یو، او بیا ټولو له قائد محترم دارنګ نور مشایخ هغو له مبارکباد ورکوم، ملګرو له چې الله دا عظیم اجتماع یو ځل بیا زموږ نصیب وګرځوله. رب کریم په موږ تاسو احسان کړی دی چې عقیده د توحید او د سنت دای موږ ته نبی سلام ته وی ان لنراکا فی ضلال مبین، وی دا زوال مزول دی، کله ورته وستا تابعدار چي دي نو دا بیکار او ارزل خلق دي، منګه زکه ستا تابعداري نه کو. دغه فتوی چې کله حضرت نوح علیه السلام غونته، حضرت هود علیه السلام د یا قوم دارنگ حضرت شعیب علیہ السلام تیوے الصلاة کا تأمرنا، الصلاة کا تأمرکا، ستا دا دین تا دا خبر اخی چی منگ دا اکابرینو دا نحج نوارے. دا خبر او الزام پتوا چی کل حضرت شعیب علیہ السلام غنتے دا نور انبیاء غنتا کے صالح علیہ السلام وے یا قوم اعبد اللہ ما لکم من الہ غیرو، نو آغا فتوا پس صالح علیہ السلام باندے لگی دلیوا وی دا گمراه دے، منگ دا کابرینو نا اڑی او دے دا کابرینو دشمن او خلاف دے. و تیوی قد کنت فینا مرجوان قبل هازا، تاہو منگ تان دیر امیدونو ترالینو الى منگا عبادت دیکیو اللہ تراغوارے، عبادت دیکیو اللہ ترب دارا تخے دا کابرو دا نحج نمو منکے، ولی دا غب گناہ صرف داو، دا غب جرم صرف داو چی اغوی یا قوم اعبد اللہ ما لکم من الہ غیرو. کلچ دا موسیٰ علیہ السلام دور رازی، دا حضرت موسیٰ علیہ السلام دور کے ماوتا گورو نو پاغکم پتوی لگی دلی دی، کل دا آغتا کابرین و گستاخ ویلکی گی ورطوئی ما بال القرون الاولا. حضرت موسیٰ علیہ السلام یو ناشنا جواب کئی علمها عند ربی فی کتاب، دا صرف دید پارا امام رازی یا امام ابن کثیر رحمہ اللہ دغ زائبان دے چکل انسان گوری اغوی دای دیل کول چی دای تینا خلق متنفر کول چی دے دا کابر و خلاف تے اغتا جادوگر اویل شو، وی دا جادوگر دے اغتا پسادی اویل شو، وی زی اریگما چی حضرت موسیٰ ستاسو دین روانی پسات پزمکہ کے دا فتویو لگی دے. کلچ سید الانبیاء محمد الرسول اللہ رازی او دا تمام انبیاء کرامو سردار رازی، دا اغا کردار اعلا، دا اغا گفتار اعلا، لیکن اغا ماف کئینا سنگے نماپ کئی آغا تروس پورے لا یہود و نسوارا دا انبیاء کرامو خلاف و خصوصاً دا سید الانبیاء خلاف لگیا دی، ولی نماپ کو دا ابو جہل چدا پیسلیت لے آغا خپل حسد را واغستا، آغا تے ابو الحکم وے، دا ابو الحکم نا آغا بدل شپا ابو جہل باندے، علتا تاج دا سرداری آغا حوالہ شو ابن عبیتا، دا آغا تاج دا سرداری لار ختم شو، نو آغا خپل بغض را واغستا. دا آغا یهودو آغا دارالافتا ختمی دا او آغای باندے خلقو اعتمادو چی دا مولیان دی، نو آغای حسد من عند انفسهم آغای را واغستل بغض و حسد. نو دلتا دا پیرانو دا عیسائیانو خانکا ختمی دا، دا آغای خانکاوا و رہبانیتا نبتدعوها ما کتبناها علیہم،
ما كتبناها عليهم اغي باندې رهبانیت خو نو لازم کړي منګه لیکن دا غي خانقاه ختمې دا هغه ټول د امام الانبیاء دشمنی کې ودرېدل کله امام الانبیاء ته مجنون وای کله امام الانبیاء ته ساحر وای ويقولون ائنا لتاركو الهتنا لشاعر مجنون گناہ صرف او صرف داو چې هغه صرف داوي د امام الانبیاء چې صرف او صرف داوا بنیادی مسله د امام الانبیاء داوا چې یا ایها الناس اعبدوا ربکم صرف د یکیو الله بندگی وکي او د تمام انبیاء هونته کې د اعبدوا ربکم چغه والوا چې د یو الله بندگی وکي دا غي دشمنی د وجنا دا غ صحابه ما پنشو کم چې صحابه کرامو دا غ صحابه کرامو کې هغه سرغنی وګورا ائمه کې دا خلفای راشدین وګورا خلفای راشدینو کې هغه خلفای ثلاثه مبغض د اهل بیت ویل شو روافض را پاسیدل و ابو بکر علی عثمان دا د اهل بیت دشمنان دي نو خوارج را پاسیدل حضرت علی تکفیر وکړه دارنګه د آغا فاطمی رضی الله تعالی عنہ د قتل الزام هغه په حضرت علی باندې اولګو دا صرف یو تسلسل را روان دی وجداوا چې هغه د انبیاء کرامو هغه میشن ژوند کو اعبد الله ما لكم من اله غیره حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنہ تا بعض اهل عصر د آغا خپل بغض او حسد په بنا باندې محرف قرآن اوه چې دا تحریف د قرآن کوي بل طرف ته عبد الله ابن زبیر دی داغه د عبادت شوق هغه ته منافق او مکار اویل شو خلق ما پنک کاغه طرف ته د حسن بصری تاریخ باندې ما او تا نظر واچو هغه ته منکر التقدیر اویل شو امام ابو حنیفه ته زوال مسبل اویل شو چې کله امام ابو حنیفه ته زوال مسبل ویل کیږي نو بل طرف ته امام دارالهجره امام مالک هغه دومره ظلم نه تنگ شوی دی چې جمعه او جمع ته هم نشي حاضرې دی امام شافعی باندې رحم الله باندې هغه تهمتونه لګي چې هغه د دارالسلام نه تر یمن پورې په تهمتونو کې بوزي او خلق ور پورې لاس پړه کوي خان دي امام احمد ابن حنبل باندې تهمتونه فتوی ولګي دي هغه تم غلط نسبتونه وشو هغه 28 میاشتې هغه قسمه قسم سزاګانې ورکول کیږي قبل طرف تمنګه د شیخ الاسلام امام ابن تیمیه رحم الله تاریخ باندې نظر واچو نو شیخ الاسلام امام ابن تیمیه رحم الله تا مجسمه وې شیخ الاسلام امام ابن تیمیه تا تر کافر پوری ویل شو امام الزنادقه ویل شو یو تاریخ په دې ځای کې چې کله دی خلکو کتاب لیکو دا چنن ما او تا تا غلط نسبتونه کوي د خلکو یو کتاب لیکو دا غي نوم کې خود امام الزنادقه پاغه کې د دې بریلیانو او دغه بدعتیانو متفقه دستخط نقل وي چې امام الزنادقه دا امام ابن تیمیه دی دارنګ دا غي تاریخ چې سړی وګوري د برهان المؤمنین نو د شاه اسماعیل شهید رحم الله تا قسمه قسم غلط نسبتونه وکړي شو صرف په دې بنیاد باندې چې شاه اسماعیل شهید رحم الله او داغه تحریک چو نو صرف او صرف داو کدا تاریخ باندې موږ نظر چلو او ګرځو نو اداو چې هغه دغه وي چې هندوانه رسوم دا د ختم شي هندوانه رسوم هندوانه رسوم دا د ختم شي او طریقه د محمد رسول الله دی راواغسته شي په بنیر کې دا غسر ظلم په دې اٹک کې دا غسر ظلم په گاړ کې دا غسر ظلم په کډی کې دا غسر ظلم په مینۍ کې دا غد شر ظلم په کوټه کې دا غسر ظلم وجه صرف داوا چې شاه اسماعیل شهید رحم الله تاریخ ژوندې کو د انبیاء کرامو د شاه ولی الله هغه فکر راواغسته میدان ته راوړو کم کتاب چې دی ځای کې تقسیمې دو امام الزنادقه په نوم باندې پاغي کې بار بار دا وای چې دا قتیل دی شهید ورتام نه وای قتیل ورته وای ولې هغه تاریخ راغستو د انبیاء کرامو او چې چام دا تاریخ راغسته دی هغه چا ماپ کړي نه دي کبیا راتلل نو زما اکابرین دیوبند رالل دا د هغه یو سلسله وا او چې کله اکابرین دیوبند راتلل نو اکابرین دیوبند په غنګوی رحم الله دا
دارنگ پا محمود الحسن دیوبندی رحمہ اللہ، شیخ الہند رحمہ اللہ، قاسمی نانوتوی رحمہ اللہ، پا اغی کمی فتویو لگے دے، اغی کلد حکومت باغیان حساب شو، یو طرف تاغ خلق چه داوی کولے دا قرآن و دا سنت دا اتباع، نو اگر آلل دا برٹش غلامان شو او دا برٹش غلامی کے اکابرین دیوبند تا دا حکومت باغیان ہوئے، اکابرین دیوبند آغا طرف تا کہ آغا دا تدریس میدان سنبال کرو، نو بل طرف تا دا مناظروں میدانیم سنبال کرو، او مناظری صرف پا یو نجنوے آدین دوانو سروے، مناظری دا پادریانو سروے، دا آریو سروے، او آغا میدان گنگوئی رحمہ اللہ او تانوی رحمہ اللہ، دارنگے داغی سرا دنانو تھوی رحمہ اللہ، اگر دا مناظروں میدان چی سنبالی، نو ورسرا دا جہاد میدانم سنبالی، ناشنا انداز کے اغیلی گیاو زکا ابو الحسن ندوی رحمہ اللہ 7 سالہ رسالہ کی ناشنا خبر کئی، ابو الحسن ندوی رحمہ اللہ وی دا دیوبندیت اصول سلور دی، یو اعتقاد راسخ، اعتقاد راسخ دا دیوبندیت اصول دی، او اعتقاد راسخ سرسرا اغوی اتباع سنت دا دیوبندیت اصول دی، بل طرف تا اغوی دا اعتقاد راسخ اتباع سنت سرا بل چھ دے اصل نو اغد دا دے چھ اختلاف کے اعتدال، چھ اختلاف کے اعتدال دا اہل سنت والجماعت نہج دے، چھ اختلاف راگے نو آپ اعتدال باندے اساتا، او سلورم اصل ابو الحسن ندوی ہوئی دا دیوبندیت اصل دے توکل علی اللہ، الحمدللہ من پدی پخر کو اعتقاد راسخ پدی دور کے ربی کریم اشاعت نصیب کرے دے، نور خلقیا دی کلوئی مڑی اوری کلوئی مڑی امداد کئی، نچے اخیار ابو جہل پکے پیداشی اغوی یو امداد و استمداد حقیقی دے یو مجازی دے، من خو مجازی وایو چه ها اولائی شفعاؤنا عند اللہ، وائی دغا تعبیر چه دے دغا جواب چه دے دا اسنے جواب نہ دے، مرتضی حسن چاند پوری رحمہ اللہ رسالہ استمداد کی لکھی چه کل اغا استمداد باند رد کئی چه دا غیر اللہ نا ما فوق الاستمداد دا ناروا دے، نو اگر رد کئی یو بریلی شکال کرے دے وی استمداد دا دے چی زدت اوام دے خدای دے زدت اوام چی تیرا کا دا شرک دے، خوک زدت اوام دے رالا خدای تا ہوئی نو دا بیا شرک ندے، مرتضی حسن چاند پوری اغا سرغاند مناظرین دیوبند اغا ناشنا جواب کئی، وی پدید جواب باندے پخر مکوا، دا جواب چی کلام مشرک راگیر شوے دے دا انبیاء کرام پا مقابلہ کے، نو دا اغی تدبیق کرے دے، وی دا چرتنوے تدبیق ندے، دا اغا تدبیق دے چکم دا انبیاء کرام پا مقابلہ کے بس سلف زوالینوں کو، سلف زوالینوں کو دا اغا دا اغا تدبیق دے، اعتقاد راسخ اللہ جماعت اشاعت توحید و سنت نصیب کر دے، اتباع سنت الحمدللہ اللہ زماد جماعت زیور گرزول دے، زماد جماعت خائص گرزول دے، نن بیو سڑے پا سنت انو مخلی، سنت آغا ٹیم کیوں چس ٹیم کے شیخ رحمہ اللہ رحمہ اللہ اگر پاسی دو او اغا اصول سنت لکھو اغا ضیاء نور لکھو پا اغا ٹیم کے دا کم بدعاتو دا سنت نم آغا ٹیم گرانو مولا دن دا بدعاتو رد نشو کولے مدرسہ کی بیوے گورے دل تیوام بار بے نوائے لوئی دیوبند ثانی بے ورتوے، لیکن اغا بوی دن نیوام باریو نکی گورے زبیا نیم زیموار دا بستا خپل زیمواری، او پا آغا ٹیم کے زمان شیخ او زمان دا شیخ شاگردان زمان مشایخ دیو لاڑو پا میدان کے وی ایلے اسقاط بدت تے دا دا سنت و خلاف تے الى اسقاط مروجہ دغیبان دا بدت قول زمان مشایخو کڑو طولو ملیانو کولے نم دا دیوبندو او دارنگے دوابا دا سنہ دوابا دا الجنازہ دا تمام حیات اجتماعی سرا بدعات شروع دریموا کلیزوا او دارنگے جمعی تخصیصنا او دارنگے کلیزو سرا اومی دا تمام بدعاتو قبرون منزینو دا اولیاء و مزارات پاگی ڈیوی بلے دے شرکیات عامو بدعات عامو آغا ٹیم کے زمان شیخ چراغے او زمنگا استاسو دی بنیاد
د دې جماعت بنیاد هغه زمونږ استاسو سالار او سپه سالار چې کله هغه بنیاد کې خود نو هغه اصول السنت کې کم قواعد خودیو که وختو انشاءالله زه هغې ته اشاره بیا کوم لیکن راځه هغه اعتقاد راسخ په هغې فتوی لګېدې چې کله د هغې هغه مثالي جماعت د اکابرین دیوبند او هغه تسلسل د انبیاو تسلسل د اهل سنت والجماعت راغې او هغه اکابرین اشاعت ته راغې او الله دا فضل هغه مسله د توحید اتباع د سنت رب کریم دوله نصیب وګرځوله نو هغه فتوی را مات شوې چاوی دا دعا نه مني چاوی دا خیرات نه مني چا سوي او چا سوي نو چې هغه ختم شوې نوی یو گیم شروع شو یاره دا د اولیاء دشمنان دي او دای سلسله او تصوف نه مني تصوف بل بدنام کو من همیشه د تصوف حق اهل حق دفاع کړی دا تصوف نه دی زما مشایخ ناستی راشه تصوف کزدکه نو د قرآن غنت تصوف په زمان ازدکه د بدعاتو نه پاک تصوف دا به زما د مشایخو نزدکیږي ان شاء الله کله وی عذاب قبر نه مني کله وی حیات الانبیاء نه مني دا فتوی را مات شوې زما عزتمندو ځان ته اهل سنت او ما ته غلط نسبتونه دا صرف په دې بنیاد دي هغه تاریخ مخې ته کېده دا زوړ تاریخ مخې ته کېده پخوانه دا تسلسل را روان دی د چا قسمت رب کریم دا ګرځولی دی چې هغه وایي لا اله الا الله حاجت روا مشکل کشا غوث و داتا دستگیر صرف او صرف یکیو الله دی او اتباع صرف د محمد رسول الله دا او د چا دا ګرځولی دی چې هغې په دی فتوی لګوي دا د هغې قسمت دی په خپل قسمت باندې خوشحاله شه شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ منہاج السنہ کی ذکر کی فإن السنة تتضمن النص والجماعة تتضمن الإجماع فأهل السنة والجماعة هم المتبعون للنص والإجماع سنت کی نصر آگے او اجماع اگی دا سنت کی نصر آگے جماعت کی دی کرال اجماع آل سنت وی آگا چاہتا چی اگا متبیوی د نص او د نصوص او د اجماع د صحابه کرامو حجت الله البالغه کې شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ ذکر کئی الفرقة الناجیہ هم الآخذون في العقيدة والعمل بما ظهر من الكتاب والسنة وجرى عليه جمهور الصحابة والتابعين آل سنت والجماعت فرقه ناجیہ چداغی مختلف نمونه دی طائفه منصوره ورتوی دارنگے طائفه مرضیه ورتوی فرقه ناجیه ورتوی آل سنت والجماعت ورتوی اهل القرآن والسنه ورتاموی مفهوم اهل السنت والجماعت کی ڈاکٹر ناصر ابن عبد الکریم العقل اغوی دیتا اهل القرآن والسنه موی دغه خلق چې دی نو شاہ ولی اللہ رحمه اللہ وی هم الآخذون فی العقیدة والعمل بما ظهر من الكتاب والسنة فرقه ناجیہ دا آغا دا چې په عقیده او عمل دواړو کې دا روان وي د قرآن او د سنت پسې او په هغه څه پسې چې هغې باندې جمهور صحابه کرام تلي د الغنیه عبارت زما او ستا مشایخ بار بار وی الغنیه کې شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه اللہ ذکر کئی فالسنہ ما سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم والجماعة ما اتفق عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في خلافة الأئمة الأربعة الخلفاء الراشدين المهديين سنت آغو چه رسول الله طریقہ گرزولوا او جماعت آغو چه پاغیبان دے صحابہ کرامو اتفاق کرو او پاغ دورونو کے کم چه دو خلفاء اربعہ خلفاء راشدین مهدیین دورو آغا مسائل را واخلا چه پاغی باندے خلفاء راشدین اتفاق کرے دے نن دیر خلق دے دو خلفاء راشدینو دا نهج نتختی لکہ حضرات چی دے تلقات سلاسہ کی راشی وی او دا حضرت عمر دور کے اتفاق شوے دے لیکن دا چکم ننو مخ کی جماوا چی مخ کی جماوا نو بیا رستو سنگ اجماع شوا تو خود قرآن نے خبر نو حدیث نے خبر
محمون ابن مهران وی دا عمر طریقه داوا چه اغا با کل پر یو مسئله اتفاق کو اغا با قرآنو کتو چه کل با قرآن کی یو خبر وای یا نا اغی سر بیا سنت کتو او چه کل با داغینا رستو راتو نو اجماع دو ابو بکر بے کتا چه پا دی کی خمخ کی چرتا اتفاق او اجماع ند شوی بیا با اغا دا اغی خلاف نکو پاغی بروانو طلقات سلاسا دری طلاقا دری واقع کی دل دا اجماعی مسئلہ دے ابن بطال شرد بخاری کی وی دا اجماعی دا ابن حجر وی دا اجماعی دا ابن قطان رحمہ اللہ الاقناع پی مسائل الاجماع کی وی دا اجماعی دا دارنگے ابن عبدالبر رحمہ اللہ استذکار کی وی دا اجماعی دا امام قرطبی تفسیر قرطبی کی وی تفسیر مظہری کے قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمہ اللہ دا وی چدا اجماعی دا بار کیف دا یو اتفاق شو دا صحابہ کرامو دارنگ شل رکات تراوی دا سڈیر نور رالل چاگئی اتفاقونو اہل سنت والجماعت وائی اغیتا چاہد صحابہ کرامو پنقش قدم باندے روانی اعتقاد اہل سنت پاغی کے شرح القابل حدیث متن دے امام اشعری رحمہ اللہ دے او پاغی باندے یو عربی عالم شرح کردے دا اگوی اہل سنت آغا چاہتوئی ان من واظبا علی السنن وقال بها ولم يعرج على غيرها من الآراء فهو من الفرقة الناجية جس چاپ سنت باندے مواظبت کرو پا سنت باندے روانو او اگر سنت قولا او فعلا خپل کریو اہل سنت والجماعت فرقہ ناجینم دغا انسان دے دا بل سکنشی کی دے دارنگے مفہوم اہل السنہ والجماعہ عند اہل السنة والجماعہ پاغی کے دا عبارت تے اہل السنت والجماعہ هم الصحابة والتابعون والسلف الصالح وائمة الهدى اہل الحدیث والعلم والفقه والدین في القرون الثلاثة المفضلة ومن اقتفى أثرهم واتبع سبيلهم ولم يحدث ولم يبتدع في الدين ما لم يكن من هديهم اہل سنت والجماعت آخو صحابہ کرامو اہل سنت والجماعت آخو تابعینو اہل سنت والجماعت آخو سلف صالحینو اہل سنت والجماعت آخو آغسوکو چه ائمه کرامو چه اغا محدثینو سرا اہل علم اہل فقہ او اہل دین خلقو او داغین پستا سوک چه داغی پا نقش قدم باندے روانی دا اہل سنتو زمائی عزت مندو یو عبارت نہ دے دا دی کتابو نہ گورا دا دی دا کابیرو گورا اگئیم دالی کی لیکن کلچ تعریف کئی نو دغلی کی بے شمار حوالے موجود دی زیو دوائی شاریکم یو ملا کتاب لکلے دے عقائد اہل سنہ والجماع پنم باندے نمنا اخلم داغو او دائی تقاریز دی پہ اغام دا تعریف کئی چیر اہل سنت والجماعت آغا چاہتا ہوئی چاہ قرآن او سنت صحیحہ او صحابہ پس روانی ناو تام کری دی لیکن کلچے طول لراشی نو بیا طول نہیں طول چکینو پا قرآن و سنت اکا الضوابط الشرعیہ لموقف المسلم فی الفتن اللہ اگی کی لکی چھے طول بکی اہل سنت والجماعت دا اہل سنت والجماعت دا اصول و ندادی چھے اگی مسائل او امور معاملات چھے دے نو اگا پا میزان شرعی تلی بیا میزان شرعی چھے دے نو اگا صدی نو اگا وی میزان شرعی دو قسم دے یو اگا میزان دے چھے پاگی باندے طول کی گی دا اسلام او دا عدم اسلام یعنی دا اسلام او دا کپر طول کی گی یو اگا میزان دے دویم اگا میزان دے چھے پاگی باندی طول کی گی دا اسلام کی دا کمال او دا عدم کمال دا دوت میزان دی بیا اغوی چه دا کپر او دا اسلام طول پی کی گی نو پاگی کرم بنے شے چه دے نو اغا توحید دے اگا توحید دے یو جماعت براوزی اگا بزانتوئی زالی سنتیم دعوی بکی نو چه دعوی کئی او آل سنت زانتوئی نو لگ اگا اتلا چه آیا پا دا جماعت کی توحید شتاو کی نشتا زمائی زتمندو دیو بندیتم دغوی مولانا عبید الحق ڈاکوی
امیر د تحریک ختم نبوت د بنگله دیش چې د دارالعلوم کراچۍ نه فارغ او دلته مدرس هم پاتې شوی دی، هغه یو تقریر کې وایي ناشنا خبرې کوي، وایي بنیاد د دیوبندیت، ځکه دیوبندیت اهل سنت دی، وایي دیوبند بنیاد چې دی نو هغه 15 خبرې دي. یو توحید، خو توحید خالص، توحید خالص چې هغې کې شرک نی. دغه قاری طیب رحمه الله علماء دیوبند کا مسلکی مزاج کې هم لیکلې ده، مسلک علماء دیوبند کې هم لیکلې ده، دغه خبره مرتضی حسن چانپوري هم لیکلې ده. لیکن مولانا عبید الحق ډاکوي رحمه الله ذکر کوي، هغه وایي توحید خالص چې هغې سره د شرک آمیزش نی. او دویم د هغې په مقابله کې رد شرکیاتو، رد شرکیاتو. اوس ته ګوره زه تا ته صرف داسې ږدم او ته ګوره چې دا چرته میلاویږي، دا چرته میلاویږي. دا به انشاءالله خپل هم وایي چې توحید خالص دا د دیوبند دی بچو بیان کړی دی چې هغې ته جماعت اشاعت توحید و سنه ویلی کېږي. توحید خالص دلته دی او رد شرکیاتو. په رب کعبه قسم دی هغسې دی له الله دغه توفیق هم چرته نه دی ورکړی چې دی رد شرکیاتو وکړي. دریم هغه وایي د دیوبند مقصد چې دی او د دیوبند اصول چې دي نو هغه دا دي چې اتباع سنه. او څلورم هغه وایي رد بدعاتو. او بیا وایي نن عجیبه کار دی نوم د دیوبند اخیستلی کېږي، خو وایي د هغوی د مدرسو په خوا کې د بدعاتو بازار گرم دی. وی هغوی وایي چې چلو وہ ہم سے نہیں الجھتے تو ہم ان سے کیوں الجھے. هغه ما ته څه نه وایي نو زه دلته څه ووایم، راځه څه جوړ توړ به کوو، پرېږده څه به کوو. نن دغه چل دی، یو سړی راپاسي د ځانه چې کوم دی نو اصول جوړ کړي. دیوبند کے دو اصول ہے، مدارس اور جمعیت. دا اصول تخپل جوړه مال دیوبندیان اصول جوړ کړی دي او پاغي باندې بیا خلک ناستی زما اصول دیوبندیان هم جوړ کړی دي. اکابرین دیوبند کتابونه شته، دا اکابرین دیوبند نظریات شته، هغه کې هغه اصول شته. سلورم هغه وایي اللہ. دریم اتباع سنت او سلورم رد بدعاتو. رد بدعاتو بکی ضیاء النور اگورا، د شیخ شاگردان اگورا او اصول السنه را واخلا چې زما شیخ څنګه رد کړی دی. هغه وایي الدین کامل لا يحتمل الزیادة ولا النقصان. دا اصل خود دی او پاغي د بدعاتو ګرماله راکاږي. بیا دویم اصل کې دی الثواب فی الاتباع لا فی الابتداء. بدعاتو کې ثواب نشتا، ثواب تابعداري د رسول الله کې دی. نو دریم اصل کې دی الاتباع کما یکون فی الفعل کذالک فی الترک. اتباع څنګه چې کولو کې دا نو دارنګ په ترک کې دا. یو ملاو هغه بار بار بوي مقالات وغیرہ کی لیکلیم دی، وی دا سلفی اصول دی، دا چکم دے نو حنفی اصول ندی، چکم شے ثابت نہیں نو دا بنکے. مائدہ دا اہل سنت اصول دی. حافظ ابن کثیر دی نو ویلے احقاب کی لکھی واما اہل السنت والجماعة فیقولون فی کل فعل وقول لم يثبت عن الصحابة فهو بدعۃ. دا سلفی اصول ندی، دا اجماعی اصول دا اہل سنت والجماعت دی. چکم قول و فعل د رسول الله د صحابه کرامو نه ثابت نو دا سنت نشي کېده، دا به بدعتي، دا به بدعتي. اهل سنت والجماعت الاتباع کما یکون فی الفعل کذالک فی الترک. او دارنګ ورپسې بیا سلورم اصل کې دی الاقتداء من الصحابه، الاقتداء بالصحابه من الدین. د صحابه کرامو په نقش قدم باندې تلل دا دین دی، په دای باندې بدا نه وای. نو بیا چې نو داسې اصول کې دي ناشنا انداز کې شل اصول کې دي او یو بدعات په هغې باندې رد کئی تفریعات کئی. قرآن نا اصل ثابتی، احادیث نا اصل ثابتی، اقوال سلفنا اصل ثابتی. دا زما اوستان نهجو کما او تا زانتا جماعت اشاعت توحید و سنہ والو آئیو. نو دا نهج الحمدللہ دا توارث دے، دا تسلسل دے، چراروان دے دا انبیاء کرامونا اغید توحید خالص آواز لگو لو.
او دارنگی اگئی بیا چرازی نفتق اللہ سرا دو سنت و آواز لگئی و اطیعون سورہ شعراء کی بیا نہج دا انبیاء دا بیان چکل گورے او بیا دا صحابہ کرامو دا تابعین تبا تابعین ائمہ مجتہدین دا نہجو رات لل تاتا اللہ دا نہج نصیب کرے دے دا پراپیگنڈی دا پیغام و اخلی چکل دیوئی حیات الشہداء نمانی ولی نمانو قرآن وی ولا تقولو لمن یقتلو ہو یقتلو کی ورطا مڑے ہوئے شرقائد راواخلا بحر الکلام راواخلا مسامرہ راواخلا العقد المرضی دارنگے لمعۃ الاعتقاد دا مداغرہ واخلا دا علامہ مقدسی ابن قدامہ راواخلا دارنگے دا شرح الدرة المزیہ دا علامہ نابلیسی را واخلا دا ٹھول چکل اگوری نو پاغی کداوی المقتول میتون نو مقتول میت تے قرآن و تا یقتلو کی میت ویلی دی وی تاس و تا مڑموائی شہداء و توائی کہ جوان دے نو آغا جوان دا سی دے چھ بل احیاء ولیکن لا تشعرون زکا امام بیزاوی وی علامہ علوسی وی پدی تاسو نپوئی گئی زکا چدا پدی جسد دینا او بیاد بیزاوی حاشی چو گور ابن شہاب وغیرہ اغیوم وی چدا دینا نو سنگ دے ولا بل احیاء عند ربهم چرتا عندك بیتا فی الجنہ اگر جنت کی دے او اگر داس جنت کی دے چا احادیث باغی مسرح دی او تمام داوئی چا ابدن دا اغی مر دے دا خمڑا علم کلام کی دریس کن دے لبی مویلو دا ٹھولوئی لیکن دیتے نبل سو جوڑ کرو حیات برزخی منو کلوئی عذاب قبر نمانی خالص پراپیگنڈے دروغ ہوئی دا آل سنت دفاع الحمدللہ من کردی دا دو سنت دفاع من کردی دا بیا بے ان کو مشران ناستی زخبل پدی زائے باندے اکتفا کوم سبا پرز دا قیامت باندے ستاسو مخونا با دا سنت دا دفاع دا وجہ نسپینوی یوم تبیض وجوہ او دا بدتیانو مخونا با توروی و تبیض وجوہ علامہ مفتی توصیف احمد سے صدر تحقیقاتی کمیٹی خطاب نبات